وایا استاد روحانی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي وایا استاد روحانی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي دستا پوینو باندې سرا پګړی تړلای نشم بل چلا سنا پخپر سر باندې زغملای نشم دستا پوینو باندې سرا پګړی تړلای نشم بل چلا سنا پخپر سر باندې زغملای نشم دغه مظلوم او زخمی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي وایا استاد روحانی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي زما شهید گریوان خدا قتلو ندا داسې می فریق دا وای زړه حال می دا وایلو ندا زما شهید گریوان خدا قتلو ندا داسې می فریق دا وای زړه حال می دا وایلو ندا دستا دلاسو تبریکی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي وایا استاد روحانی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي ظالم کانای لاري زړه چې په خنجر دیوالو د پاک نبی وارث وسنګ په زړه سر دیوالو ظالم کانای لاري زړه چې په خنجر دیوالو د پاک نبی وارث وسنګ په زړه سر دیوالو زخو یتیم شوم تاسلی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي وایا استاد روحانی پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي خو شهید شوی بخاری پګړی بسوک را تړي چاته بسوایم چې زده حقانی بچایم زدا شهید سمیع الحق د روحانی بچایم چاته بسوایم چې زده حقانی بچایم زدا شهید سمیع الحق د روحانی بچایم حقانی د حقانی پګړی بسوک را تړي
ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي وایا استاد روحاني پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي داسې دین وایل چې دا می آخري پیرډ دا بیا درته ناراضم دا می جدائی پیرډ دا داسې دین وایل چې دا می آخري پیرډ دا بیا درته ناراضم دا می جدائی پیرډ دا د خوشاله یو رخصتي پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي وایا استاد روحاني پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي عرفان جعفر خود بجاړي ترمذی په کتاب چې درته بل څوک دعا غواړي بخاری په کتاب عرفان جعفر خود بجاړي ترمذی په کتاب چې درته بل څوک دعا غواړي بخاری په کتاب په غم لړلې آخري پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي وایا استاد روحاني پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي ته خو شهید شوی بخاری پګړې بسوک را تړي